بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا دایزه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم له مرګ وروسته دویمه نړۍ قدر منو اوریدونکو څلورمه قاعده دا ده چې الله رب العزت با ستا نیکی دو چنده کوي او ستا د ګناه جزا به پوره درکوي دا نه چې هغه څو چنده کړي د الله تعالی چې کریم او محسن پادشاه دی فضل دا دی چې د هغه رحمت د هغه له غصې څخه مخکې وي عفو یې پر عقوبت غالبه ده او حلم او عفو ورته له عقوبت او عذاب څخه ډیر خوښ دی له دې امله الله تعالی د بندګانو په نیکي خوشحالیږي او د دوی نیکي دوه چنده کوي او په بدی خپکیږي او نه دو چنده کوي بلکې بخنه ورته کوي الله تعالی په خپل کلام کې په سوره تغابن کې اولسم آیت کې فرمایي ان تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم که تاسې الله تعالی ته ښه قرض ورکړئ نو هغه به تاسې لره دو چنده کړي او بخنه به درته وکړي د نیکی د چندونو د زیاتولو لپاره تر ټولو ټیټه کچه لس چنده ده الله تعالی په خپل کلام کې په سورت انعام کې 116 آیت کې فرمایي من جاء بالحسنة فله عشر امثالها چا چې په نیکی راتګ وکړ نو د هغه لپاره به یې لس چنده وي هر چه ګناه ده نو ده هغی پا مثل بدل باور کول کیگی الله تعالی پا خپل کلام کی پا سورت انعام کی فرمایی ومن جاء بالسیئت فلا یجزا الا مثلها او چاچه بدی وکڑا نو ده هغی پا مثل سزا باور کول کیگی دا نه چه گناه کم کری او سزا دیره ور کرشی هم دارنگ نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو قدسی حدیث کې فرمایلی دی د بخاری او د مسلم حدیث ستاسی رب رحم کون که دی چا چې د نیکی هوټ او قصد وکه او نیکی و نکړه نو یو نیکی به ورلره ولیکل شي او که نیکی وکړه نو له لسو چندو څخه تر اووسو چندو پورې نیکی به ورله ولیکل شي او که چا د بدی اراده وکړه او قصدن یې پرېښوده نو یوه نیکي به ورلره ولیکل شي او که بدی یې وکړه نو یوه بدی به ورلره ولیکل شي او یا به الله تعالی ورانه کړي او د الله تعالی په دې رحم کې نه هلاکیږي مګر هغه چې هلاکت یې په برخه وي همدارنګه د مسلم او د ابن ماجه حدیث دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الله تعالی فرمایي چا چې نیکی وکړه نو د ده لپاره به په لس چنده وي او له دې څخه یې هم زیاتوم او چا چې بدی وکړه نو د هغه بدله به د دې په څیر وي او یا به ورته بخښنه وکړم چا چې د ځمکې د ډکوالي په کچه ګناهونه وکړل او بیا زما سره مخ شو چې شرک یې نه وکړی زه به ورته هماغومره بخښنه وکړم او څوک چې ماته یوه ولیشت رانږدې شي نو زه ورته یو ګز ورنږدې کیږم
څوک چې ما ته یو ګز را نږدې شي نو زه ورته یوه وازه ور نږدې کیږم، او څوک چې ما ته پیادل را روان شي نو زه ورته په منډه ورځم. ګناهګار یاست په دې کې شک نشته، نو راځئ چې د تضرع او د عاجزۍ لاسونه خپل رب ته پورته کړو او د خپل رب نه د خپلو ګناهونو بښنه وغواړو، ځکه چې ته الله رب العزت ته یو لیش نږدې کیږې نو الله رب العزت درته یو ګز نږدې کیږي. نو په بښنې سره، په دعا سره، په مغفرت سره ځان الله رب العزت ته نږدې کړه، دعا وغواړه. په ګناهونو باندې، په بې حیایي باندې، په بې پردګي باندې ځان د خپل رب نه مه لرې کوه، چې ځای به دې بیا د جهنم کنده وي. همدارنګه د الله تعالی لوی فضل دا هم دی چې کله کله نیکی اوسوه او یا تر دې هم په زیاتو چندونو حسابیږي. الله رب العزت په خپل کلام کې په سورت بقره کې 216 آیت کې فرمایي: مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. مثال ده هغو کسانو چې لګوي خپل مالونه د الله تعالی په لار کې د هغې دانې په څیر دی چې اوه وږي را زرغون کړي او په هر وږي کې سل دانې وي، او الله تعالی د هغه چا لپاره دو چنده کوي چې وی غواړي، او الله تعالی پراخ علم والا دی. هغه کسان چې خپل مالونه د الله رب العزت په لار کې مصرفوي دا د هغه دانې په څیر دی چې هغه دانه ته وکړي او وږي زرغون کړي، او په هر وږي کې بیا سل دانې وي، خو مجموع وسوه دانې شو. دا د الله رب العزت لوی فضل، رحم او کرم دی په موږ باندې چې موږ په اخلاص او صداقت سره د الله رب العزت په لاره کې مال لګوو، د یوې روپۍ په بدل کې الله رب العزت موږ ته وسوه ثوابونه راکړي. پنځمه قاعده د گواهانو او د شاهدانو قائمول. د قیامت په ورځ به د حساب او د جزا په محکمه کې گواهان حاضر وي، او دا به هغه گواهان وي چې په دنیا کې له انسان سره تړلي وو، او د بنده به ترې دغه امید نه وي او نه د هغوی څارنې ته متوجه وي. دا گواهان به هغه ملائک وي چې د انسان ساتنه کوي، چې هغې ته حفظه ملائک ویل کیږي. همدارنګه د بنده غړي به د بنده لپاره او یا پر ده باندې د قیامت په ورځ گواهی کوي، یا د ده د نفی لپاره یا د ده د ضرر لپاره. که نیکي یې کړې وه نو د ده لپاره به گواهی کوي، او که ګناه یې کړې وه نو پر ده باندې به گواهی کوي. الله تعالی په خپل کلام کې په سورت یونس کې 16 آیت کې فرمایي: وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا استفيدون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. اي پیغمبر، ته چې په هر حالت کې اوسې او له قرآن څخه چې هر څه اوري، او ای خلکو تاسې هم چې څه کوئ د هغو ټولو په دوران کې موږ تاسو ګورو. هیڅ د یو بڅری په اندازه شی په آسمان او ځمکه کې داسې نشته، نه وړوکی نه غټ، چې ستاسو د پروردګار له نظره پټ وي او په روښانه کتاب کې لیکل شوی نه وي. همدارنګه الله تعالی په سورة نساء کې 3 آیت کې فرمایي: ان الله کان علی کل شیء شهیدا. الله تعالی به له خپلو پیغمبرانو او هغه مخلوقاتو څخه چې د الله تعالی خوښه شي پر بندګانو باندې گواهان قائم کړي.
د پیغمبرانو د ګواهی الله رب العزت په خپل کلام کې په سوره نساء کې یو څلوېختم آیت کې فرمایي فکیف اذ جئنا من کل امه بشهید وجئنا بک علی هؤلاء الشهید. نو زیر شئ، دوی به په هغه وخت کې څه وکړي چې موږ له هر امت څخه یو شاهد راولو او پر دغه امت باندې تا یعنی ای محمد صلی الله علیه وسلم شاهد تیر کړو. همبارنګه الله تعالی په سوره قصص کې 15 اویایم آیت کې فرمایي ونزعنا من کل امت شهیدا، او موږ به د هر امت څخه یو شاهد راوباسو. همدارنګه الله تعالی په سوره قاف کې 28 آیت کې فرمایي وجاءت کل نفس معها سائق وشهید، او هر څوک په داسې حال کې راغی چې له هغه سره به یو محشر ته شړونکی او یو شاهد ویونکی وي. ځمکه به د هغه څه ګواهی کوي چې د دې په سر شوي وي. شپه او ورځ به د هغه څه ګواهی کوي چې په دې کې شوي وي. مال به په خپل مالک ګواهی کوي چې له کومه یې ګټلی او په څه کې لګولی دی. ملائک به د بندګانو په هغو عملونو ګواهی کوي چې کړي دي. او کله چې بنده له خپل ځینې اعمالو څخه منکر شي، قیامت په ورځ به ځینې بندگان له خپلو ثبت شوو عملونو څخه منکر شي او دا ګمان به وکړي چې دوی دا عملونه نه دي کړي. کله چې بنده په لانجه کې ورننوځي او کومو ګواهانو چې پرې ګواهی کړې ده هغه دروغجن وګڼي، نو الله تعالی به یې خوله بنده کړي او اندامونو ته به یې امر وکړي چې ګویا شي او چې څه یې کړي وي د هغې خبر ورکړي. دا څومره سخت ځای دی چې ستا د بدن غړي او ستا اندامونه په تا باندې ګواهی ورکړي. نن خو به دنیا کې دروغ ووایي، نن خو به په دنیا کې دوکه وکړي، نن خو به په دنیا کې چاته چل او فریب ورکړي چې دا کار او دا کار ما نه دی کړی. خو هلته د الله رب العزت په حضور کې نه دروغ چلیږي، نه دوکه چلیږي، نه چل او فریب چلیږي، او نه انکار لپاره ځای شته. ځکه هلته چې کله ته د خپلو ګناهونو او د ځینې اعمالو نه انکار وکړې، نو الله رب العزت به ستا د بدن غړي او اندامونه په تا باندې ګواهان وګرځي. لاس به خبرې کوي چې زه یې حرامو ته ور وړی یم، پښې به خبرې کوي چې موږ په حرامو پسې تللي وو، سترګې به خبرې کوي چې په موږ یې حرامو ته کتلي دي. همدارنګه پوزه، پوستکی او د بدن نور غړي ټول به ګواهی ورکوي. یا الله، ته زموږ سره آسانی وکړه او په موږ باندې پرده واچوه. الله تعالی په خپل کلام کې په سورۃ یاسین کې 15 آیت کې فرمایي الیوم نختم علی افواههم وتکلمنا ایدیهم وتشهد ارجلهم بما کانوا یکسبون. نن موږ د دوی خولې په مهرولو بندو، د دوی لاسونه به له موږ سره وغږیږي او د دوی پښې به شاهدي ووایي چې دوی په دنیا کې څه کارونه. راځئ د الله نه وویریږئ، د محشر د هغې سختې ورځې نه وویریږئ چې هغه به 50,000 کاله وي. د الله د حکمونو پابند شئ، د الله د اوامرو پابند شئ، خپل ژوند د قرآن او د سنتو په رڼا کې تیر کړئ تر څو الله رب العزت هلته زموږ سره آساني وکړي او هغه لویه ورځ الله په موږ باندې آسانه کړي. او که مو ژوند همداسې په غفلت کې تیریده، په دوکه کې تیریده، په بې حیایي کې تیریده، د الله د حکمونو او د الله د اوامرو نه په سرغړونه کې تیریده، نو هلته به بیا لوی رب ته جواب ډیر سخت وي. ته به انکار کوې چې دا کار ما نه دی کړی، خو ستا د بدن غړي به په تا باندې ګواهي او شاهدي ورکوي. یا الله، ته موږ سره آساني وکړه او ته په موږ باندې پرده واچوه. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، نور به قدرمنو اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه اومنه.
ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنه فرمای د قیامت په ورځ به کافر او منافق د حساب لپاره را وغوښتل شي. الله تعالی به ورته د هغوی عملونه وړاندې کړي، نو هغوی به ترې انکار وکړي او وبه وایي ای زما ربه، زما دې ستا پر عزت قسم وي چې دغه ملائک پر ما داسې څه تپلي دي چې ما نه دي کړي. دغه ملکه به ورته ووایي آیا تا په پلانۍ ورځ په پلانۍ وخت او په پلانۍ ځای کې دا نه دي کړي؟ هغه به ووایي نه، انکار به کوي او وایي به ای ربه زما دې ستا په عزت قسم وي چې ما نه دي کړي. کله چې دوی داسې انکار وکړي نو خوله به یې بنده شي او اندامونه به یې خبرې وکړي او بیا یې دغه آیت ولستو الیوم نختم علی افواههم وتکلمنا ایدیهم وتشهد ارجلهم بما کانوا یکسبون. په کومه ځمکه دې چې ګناه کړي هغه ځمکه به په تا باندې ګواهي وایي، په کومه ورځ دې چې کړي هغه ورځ به په تا باندې ګواهي ورکوي، په کومه شپه کې دې چې کړي هغه شپه به په تا باندې ګواهي ورکوي. نو د الله نه ولې نه یېرېږي؟ دا سرکشي، طغیان، ظلم او بې حیایي تر کومه او تر څو؟ همدارنګه د مسلم حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي بنده به ووایي ای زما ربه، آیا تا ما ته له ظلم څخه پناه نه وه راکړې؟ الله تعالی به ورته ووایي ولې نه. بنده به بیا ووایي زه پر خپل ځان یوازې خپل ځان ګواه منم او بس، د بل چا شاهدي او ګواهي نه منم. الله تعالی به ورته ووایي نن ورځ پر تا باندې خپل ځان پوره ګواه دی او کرام کاتبین پوره ګواهان دي. بیا به یې په خوله بندیز ولګول شي او اندامونو او غړو ته به یې ویل شي چې ګویا شي. اندامونه به د هغه د عملونو په اړه خبرې وکړي او بیا به هغه ته د خبرو وس ورکړی شي، نو او به وایي تاسې دې هلاک شئ، زه خو ستاسې په سر نښتی وم. الله تعالی په خپل کلام کې فرمایي حتی اذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وابصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. د هغوی مخکینی به د وروستنیو تر راتلو پورې ایثار کړی شي، بیا چې کله ټول هلته ورشي نو د هغوی غوږونه، سترګې او د بدن پوستکی به پرې شاهدي ووایي چې هغوی په دنیا کې څه کول. وګونه به هم په تا باندې ګواهي ورکوي، ستا سترګې به هم په تا باندې ګواهي ورکوي او د بدن پوستکی به دې هم په تا باندې ګواهي ورکوي. هلته به چیرته ځې؟ یا الله په موږ باندې رحم وکړه، یا الله موږ دې ګناهګار بندګان یو، ته مو وساته، ته مو په عیبونو او په ګناهونو پرده واچوه. همدارنګه الله تعالی په سوره الصافات کې څلرشتم آیت کې فرمایي وقفوهم انهم مسئولون، او دوی ودروئ بې شکه دوی څخه پوښتنه کیږي چیرته ځې؟ زموږ رب همدا ویلي دي، له بندګانو څخه د هغوی د عملونو، نیتونو او ویناو پوښتنه کیږي او د نورو ډیرو شیانو په اړه ځینې نصوص راغلي دي چې له بندګانو څخه یې پوښتنه کیږي. همدارنګه د شرک په اړه چې تر ټولو لویه ګناه ده، نن خو پیرانو ته سجدې کوي، نن خو قبرونو ته سجدې کوي، نن خو د غیر الله نه مدد او مرسته غواړي، نن خو د قبرونو نه توافونه کوي، نن په زیارتونو باندې ساروي او غوایي حلالوي. هلته به الله د دې په اړه ستانه پوښتنه کوي چیرې ځې؟ د الله تعالی په اند تر ټولو لویه ګناه دا ده چې له الله تعالی سره شریک جوړ کړي، او حال دا چې الله تعالی پیدا کړی او الله رب العزت شرک نه بخي. الله تعالی په خپل کلام کې په سورۃ النساء کې 43 آیت کې فرمایي ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک بالله فقد افترى اثما عظیما. الله تعالی یوازې شرک نه بخي،
لدی څخه پرته چې نورې هر څومره ګناه وی دي چې د هغه چا ته خوښه شي وربخي. چا چې له الله تعالی سره کوم بل څوک شریک وګاڼه هغه ډیر غټ دروغ وټه کړل او د ډیرې ګناه خبره یې وکړه. شرک پرېږده، خرافات پرېږده، بدعت پرېږده، قرآن او سنت ته رجوع وکړه چې هلته الله څخه مسؤول نه یې. همداراز په دې ورځ کې به معبودان له عبادت کوونکو بیزاره شي او الله تعالی به مشرکان وټنګوي. نن خو زه د پیر په پښو کې سجدې کوي، د غیر الله نه مدد غواړي، قبرونو ته سجدې کوي، د قبرونو نه طواف کوي، د هغوی نه مرسته غواړي. دغه پیر همدارنګه دغه صاحب د قبر به هلته ستانه بیزار شي. الله تعالی په خپل کلام کې په سورة شعراء کې فرمایي په 29 او 30 آیتونو کې وقیل لهم اینما کنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم او ينتصرون. او له حقوس خبه پختنه وشي چې اوس هغه هستی چیرې دي چې تاسو عبادت کو، چې تاسو د الله رب العزت نه بغیر د هغوی عبادت کو، هغوی چیرته دي؟ آیا هغوی ستاسې مرسته کولی شي یا هغوی سره مرسته کیدی شي؟ همدارنګه الله تعالی په سورة قصص کې 4 آیت کې فرمایي ويوم يناديهم فيقول اين شركائي الذين كنتم تزعمون. هغه ورځ د دوی په یاد ولري چې کله الله رب العزت دوی ته غږ وکړي بیا پوښتنه وکړي چیرې دي زما هغه شریکان چې په هغو تاسو ګمان درلود، هغه چیرته دي؟ له هغو کسانو څخه به پوښتنه وشي چې د غیر الله لپاره حلاله کوي، لکه څوک چې بوتانو ته د نزدیکیت او یا د قبرونو لپاره ذبحه کوي، لکه چې الله فرمایي ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون. د سورة نحل 55 آیت. او دوی زمونږ له ورکړې روزي څخه د هغه چا برخه ټاکي چې د هغو له حقیقت څخه خبر نه دي. په الله قسم دی چې هرومرو به ستاسې څخه پوښتنه وشي چې دغه دروغ مو څنګه غوټه کړي ول. همدارنګه له دوی څخه به د پیغمبرانو د تکذیب په اړه هم پوښتنه وشي، لکه چې الله رب العزت په خپل کلام کې په سورة قصص کې په 15 او 16 آیتونو کې فرمایي ويوم ينادیهم فيقول ماذا اجبتم المرسلين فعميت عليهم الانباء يومئذ فهم لا يتساءلون. او هغه ورځ د دوی نه هیروي چې الله رب العزت دوی ته غږ وکړي او پوښتنه وکړي کوم پیغمبران چې درلیږل شوي ول هغوی ته تاسو څه ځواب ورکړی و؟ هر څه به په دوی ګډوډ شي. نو راځئ الله ته متوجه شئ، د الله تعالی د حکمونو پابند شئ، بی حیایی او بد اعمال پریږدئ تر څو هغه سخته ورځ الله رب العزت در باندې آسانه کړي. او د حشر په ورځ به له هر بنده څخه پوښتنه کیږي، که غریب وي که شتمن وي، که پادشاه وي که امیر وي، که عربي وي که عجمي وي، که تور وي که سپین وي. دا به اورو خو په بلې خپرونه کې. نو قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخون کې الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خات، بریالي.